د خوست ولایت د ځانګړي کتې افسران او سرتیری د یاد ولایت د امنیه کمانډانې لخوا د یو لړ مراسمو پر مهال په میډالونو او ستاینلیکونو وستایل شول. امنیه کمانډان پاسوال د اودمین د خاصې کتې د وطن او خلکو لپاره کړنې د ستایلو یادې کړې او وی ویل چې دوی تل د خوست په ګډون په نورو ولایتونو کې سخت عملیات ترسره کړي او همداشان یې له نورو امنیتي او دفاعي ارګانونو سره د ولسونو د ښه امنیت په موخه ښه همغږي ترسره کړې ده. د تاسې چې هره شپه وځئ تر سهاره پرې ګزمې کوئ په هغه اسې پذیره نقطې کې چې خپله دښمن دی هلته ځئ نو خامخا دښمن به تاته خړیی. په دښمن کې مو زړه چاودلی همیش دپاره او دا قطعه یو محربه یو جنگی یو قهرمان قطعه ده. مونږ ټول د خوست پولیس اردو امنیت امنیتي ځواکونه په تاسې ویاړو. تاسې په هر وخت کې په هر عملیاتو کې د اردو سره هم کومک کوئ د امنیت سره هم کوئ د پولیس سره هم کوئ. بل لور ته د خاصې کتې کمانډان خوستوالو او امنیه کمانډان څخه د مننې ترڅنګ ډاډ څرګند کړ چې د هیواد او ولسونو لپاره به د سر په بیه خدمت کوي او له خپل هیواد څخه به په میړانه دفاع او ساتنه کوي. نن ورځو زه د وکړي چې وینم پرا د تاسو سره موږ مرالو خلو د تاسو سره موږ انګېزه وخلو چې شپرتګ نه د تاسو تشویق موږ غښتلي کوي موږ ځوانان غښتلي کوي پیاوړي کوي. دلته زه د خاص کتې په نمایندګۍ نه اطمینان درکوم چې انشاءالله چې په خوست کې په هر ځای کې داسې شاوي چې چا وسنه رسېږي هغه ته موږ رسېږو. هغه که د پولیس په چوکړ که هغه د اردو وي که هغه د امنیت ملي وي که هغه د پولیس وي هر ځای کې چې داسې پېښه وشي انشاءالله چې نوره خلک نه شي ایسته موږ دونه رسوو. باید یاد کړو چې د نورو ولایتونو په پرتله په اوس وخت کې د خوست ولایت امنیت ښه او د ډاډ وړ دی چې خلک یې د امنیتي ارګانونو ترمنځ ښه همغږي او ښه رهبري یادوي.